कपसूल खोल कची पिंज दानी वेली दी द्री दानी वेली शोरबा जर्राची सीना डेर खुबी बच्चे द शरबत उच दे दस संगा दर कम तुर गले गुप पर दुआ शुमा बच्चे ओ चपशु खुजा खैर गोले खुश था दे गोले बोर कमासी पिकाओ बच्चे शरबत खो चपशु दुमरा खे शरबत नो दा गोले उखरा दे सर बजे खुले खकी दा कपसूल गोले डी रखी गोली दी बचे सर राजी का बचे दा खुई पिंज दानी वेली भी पिंज दानी बहु खुरी बचे दा गोले سلام علیکم خیر اللہ وعلیکم شاہ زمان استڑے مشے خوار مشے
خیر الله نن دا طبیعت ډیر خراب ده خیر خدای شازمان لالا زوی می ناروغ ده ډیر دواګانی مولا ورکړ خو هیڅ نه کوي اے د خدای ساده په دې داروګانو ماروګانو سم کېږي کوس کلی ته ویسا یو تعویزګر راغله تعویزونه به ورته ورکړي کېدای شي چې چا پې کوډې کړې وي تعویزګر وو یاره تا خو م بده ونه ویله دا کار خو به م دانه نوکم زه لاړ شه په منډه یې ورسوه ځه ځه په مخه دې خار راځه ورور ورور ستاسو مشکل دی د زوی مې ناروغه دی بابا ته مې راوستی دی کوم تعویز ورته وکړي او خدای خوکي څه مریض دی بابا دا سړی راغلی زوانا زه پوهېږم چې ته مئین یې درې کاله کېږي چې تا اشوک شوی خو تا باندې کوډي شوي کوډي جادو در باندې شوی جادو او هغه تعویز چې په تا باندې شوی هغه په یو زوړ قبر کې دی په یو کدو کې دی کدو بابا دا تعویز چا را باندې کړی دا یو هلک دی یو هلک دی هغه هم په همدې جلۍ باندې مین دی غواړي چې دا جلۍ لاسته راوړي هغه داسې یو هلک دی غټ سری دی شنې سترګې دي گنجی گنجی ویښتانی دي او وننجیګه ده لا دا خو زما د تره زوی غوندې دی بابا دا به څنګه کېږي وبه شي ته غم مه کوه هر څه بابا کوي خو لږ مصرف لري واله کاکا کلشا خلک مه خفه کوه پروا نه کوي بابا څومره چې مصرف راځي زه ورته تیار یم خو مقصد دا کار نشي ګوره ځوانه دا چې ته ښه سړی زه تا نه پیسې نه اخلم ځکه په دې ځوانه ځواني کې ستا دا رنګ زیړ او بوی ته به داسې وکړې ته به یو پسه راوړې ځان سره پسه هغه هم تور رنګ کې پوهېږي زه په هغې باندې څه کوم د هغې د کولمو نه زه تعویز جوړوم هو کار دې کېږي ګوره ځوانه د بابا خبر از مکه ته ونه غورځه زه تیار یم بابا مقصد چې دا کار وشي نو چې تیار یې لږ مه رامخکې کېنه رامخکې کېنه سترګې پټې کا سترګې پټې کا او ګوته ګوته دلته کېنه دې کاغذ کې ګوته کېنه د بیب خانه کې دې ګوته کېښوده ګوره ډېر ساخ کار دی بې پوهېږي سمانا بې بربادي بې بلا بې بباو بباو بل پکې چیا راځي بل پکې د برکلي راځي را ده زه کار درته کوم په یو شرط ډېر ساخ کار دی زه تا ته یو تعویز در کوم او یو څو ساختونه در کوم ساختونه به په چایو کې د پتاسې سره وڅکي او تعویز به په ښي لاس کې به یې وتړي او د شپې په یوه بجه به برکلي ته لاړ شي چې کله برکلي ته ورسېدې بیا به د برکلي هدیرې ته واشي په هدیره کې پخوانۍ ونه ده د غز چې 1500 کاله عمر لري او د دې ونې
ترسن دتی ونی لاندی یو قبر دے سورے قبر چھ تقریبا 200 کالا عمر لگی تبا ہم دی سوری قبر تن نوزی او خپل تاویز بتے نہ راو باسی او خو فکر دوسا چھ پی یا اندر باندے خبر نشی آ قبر کی کلا کلا پیریان موسی او بابا دا خولا دیر سخ کر لے گورا سب پوئے گا مشتا دیر سخ کر دے دا دم راسانا کار نہ دے خود دوست پارا بز یو تاویز در کم او یو سو ساختو نبا در کم دا با واخ لے دا با اس کی خو کلا چی دے پسر آول نور کار با دے موشی او خو یو خبر تا دے فکر ہو سا چی بیت راشی گورا اتنی راشی زکا تا تا دے بخانا کلاسی خی دسی نچے برباد شی زو اس لاشی سلام.